او دویم الله پاک انعامات مال پیسې اسباب د دنیا متاع دا بشمار ورکی. فیقول ربی اکرمن، نو دا وخت دا انسان وای ما ته الله پاک عزت راکی، رب ما ته ډیره لوی درجه راکا، لوی مقام دی، لوی مرتبه ده. او کله کله الله پاک په انسان باندې داسې امتحان راولي، دام امتحان دی چې مالیه ورکی او دام امتحان دی. واما الانسان اذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه، الله پاک بند کی د رزق تنګی کی، د دې چې کم مال د کم زینا رزق د کم زینا وی الله پاک غسل سلا بند کی، منقطع کی، تنګی کی، سختی کی. رب ذو الجلال امتحان اخلي چې دی وسکی شاکر دی، صابر دی، د الله پاک په بندګی کی اغسی لکه څنګه چې مخکې و مضبوط دی، او که دی اوس د نافرمانۍ یو خواته روان دی، دی د ناشکرۍ یو خواته روان دی، د ناصبرۍ یو خواته روان دی، بې صبري کوي. فیقول ربی اهانن، نو عام انسانان چې دي چې د الله پاک څخه لیرې خلک دي، دی وایي الله پاک زما اهانت سپکاوی وکي، زه بې عزته کلم. په مال باندې نه عزت دی نه ذلت دی، نه په مال باندې درجه ده او نه په مال باندې زلالت دی. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، تاسو کې بهترین هغه څوک دی الله پاک وای زما په نسبت باندې چې متقی پرهیزګار زیات وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي که چیرې د مال د دنیا د متاع د پیسو د اسبابو د الله په مخ کې ذره برابر، یو ذره د مچر د وزر په برابر باندې د الله پاک په نظر کې د دې حیثیت وای، کافر ته به الله یو څاڅکی اوبه نه وي ورکړي. دا بې وقعته شی دی، دا فانی شی دی، دا ختمیدونکی شی دی، دا بې وفا شی دی، دا د انسان سره وفا نه کوي، دا د انسان هیڅ کله به فایده نه ورځي.